افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد د باګرام د برید له کبله د سولې په تازه خبرو کې له وقفې راتلو وروسته پاکستان ته تللی او اوس کابل ته راستون شوی او د ملي یووالي د حکومت له مشرانو سره هم کتلی دي. خلیلزاد له طالبانو سره د سولې په خبرو کې د وقفې دلیل دا ښودلی و چې طالبان له خپلو مشرانو سره لا زیاتې مشورې وکړي، خو عربي رسنیو بیا نن راپور ورکړی دی چې امریکایي مرکچیانو له طالبانو څخه لس ورځې اوربند غوښتی دی او خبرداری ورکړی که اوربند ونه شي مذاکرات به لغوه شي. د عربي رسنیو د راپور په حواله امریکا وړاندیز کړی دی چې د سولې هوکړه به د همدغه لسو ورځو اوربند په اوږدو کې لاسلیک شي، خو طالبانو بیا په دې اړه د سلا مشورو لپاره مهلت غوښتی دی. سلامونه او خیر چاره. زه سید شنوار یم. نن تودې خبرې په همدې تړاو بحث ته ځانګړې دي. سټوډیو کې راسره مېلمانه دي د نظامي چارو شنونکی جنرال طاهر یرغل، د سولې د مطالعاتو موسسې مشر خلیل صافی، او د اروزګان ولایتي شورا پخوانی مشر امان الله هوتکی به څو شېبو کې راسره ملګری شي. ته زوړه ستړي مشي، په خیر راغلي یرغل صاحب. زه تاسو نه راپیلوم، د سولې په خبرو کې بیا وقفه راغلې ده، اندېښمنوونکي وقفه ورته ویلی شو او که هیله منوونکي یا غوټه خلاصوونکي؟ شنوار صاحب، په سر کې تاسو ته د میز ملګري ته افغان ولست سلام او خیچاره. زه هیلمند یم چې دا وارې د سولې خبرې یو ښه پایله ولري. ښه درسته ده چې د باګرام له واقعې نه وروسته یو وقفه راغله پکې، او په هغه کې خو دوی داسې اعلان کړي چې موږ د وقفه په دې خاطر راوسته چې طالب چارواکي له خپلو مشرانو سره مذاکره وکړي. ممکن یو سلسله مسایل به و چې هغه باید له پاکستان سره مشوره شوی وای، او که ښاغلی خلیلزاد هم بېدرنګه پاکستان ته لاړو له هغو سره خبرې او اوس دلته راغلی. د اوربند مسله به زه باور لرم چې انشاءالله چې طالبان به هم دې ته غاړه کېږدي، ځکه په سوله کې که څوک د سولې لیواله اوسېږي نو راکړه ورکړه باید سره مراعت کاندي، او دوی هم د ښه نیت ښودلو په خاطر باندې باید دا ومني. خو یو تشویش وجود لري، هغه ده چې که دغه شرط ایښود شوی چې که دوی اوربند مراعت نه کړي نو خبرې به بیا په ټپه ودرېږي. زه فکر کوم چې داسې به ونه شي، باوجود دې چې طالبان به دا تشویش ولري له اوربند، ځکه له تېر اوربند څخه یوه تجربه ترلاسه کړي. ویلدل چې د دوی صفوف اکثریت د سولې لیواله دي، نه غواړي چې جګړه وکړي، نه غواړي چې ورور وژنه وکړي. نو یو تشویش بدایي، او له بلې خوا څخه ممکن نور امتیازونه له امریکا څخه اخیستل هم یو هغه ولري، یو برخه د قضیې وګرځي. اما په ټوله کې که دا وارې خبرې ودرېږي نو دا بیا د طالبانو په ګټه نه ده. ډېره زیات مننه تاسو ته. رضوی صافی صاحب، تاسو د قطر د دفتر نه شاید نورو نه زر خبر شئ، هلته موضوع څه ده؟ ما نن د عرب نیوز رپورټونه وکتلو، هغوی وایي چې طالب سرچینو چې هملته دي هغوی ورته ویلي چې امریکا ورنه لس ورځې اوربند غوښتی دی، او بیا ورسره دا خبرداری هم ورته ورکړی دی که اوربند نه کوئ لس ورځې نو مذاکرات به درېږي، او که اوربند کوئ په همدې لس ورځو کې د اوربند به هوکړه هم در سره لاسلیک کړو. ستاسې وروستي جزئیات څه دي؟ د لوی څښتن په سپېڅلي نامه سلام تاسو ته، محترم جنرال صاحب ته، درنو لیدونکو اورېدونکو ته. امریکا د طالبانو نه غوښتنه کړې چې د توافقنامې له لاسلیک وروسته، یعنی د امریکا او طالبانو د توافقنامې له لاسلیک وروسته او د بین الافغاني مذاکراتو له پیل له مخې باید عمومي اوربند وکړي. د توافقنامې له لاسلیک مخکې اوربند کول زه فکر کوم دا به ډېره معقوله خبره هم نه وي، او دا به طالبان و هم نه مني. خو په دې خاطر چې د باور فضا نور هم پیاوړې شي، او دغه اندېښنې چې د افغان ولس سره او افغان حکومت سره دي چې ولې د توافقنامې نه وروسته به د امریکا او ناتو ترمنځ اوربند کېږي، او یوازې د جنګ په کمښت باندې خبرې کېږي، او له افغان امنیتي سرتیرو سره اوربند نه کېږي. ممکن چې بین الافغاني اوربند په بین الافغاني مذاکراتو کې تر بحث لاندې وي، ممکن بین الافغاني مذاکرات اوږده شي، ممکن کامیاب شي، کامیاب نه شي. په هغې بحث کوو، خو دا خبره څومره رښتیا ده چې طالبانو نه لس ورځې اوربند غوښتل شوی مخکې د دېنه چې دوی سره هوکړه وکړي، او په همدې لس ورځې اوربند کې چې دی بیا د دوی ترمنځ هوکړه هم لاسلیک شي. زه فکر کوم دا خو داسې یوه خبره ده چې د باور جوړونې دپاره، او یا طالبانو نه د باور د اخیستلو دپاره چې ولا تاسې رښتیا هم سولې ته ژمن یاستئ، فکر کوم خلک وایي چې ښه اقدام دی.
زه فکر نکوم چې مخکې د سې غوښتنې دي شوي چې مخکې توافقنامې د لاسلیک نه دي وربندې لاندې طالبان او ما ویل چې دوی هم داسې غوښتنه به نه وي کړي او طالبان داسې غوښتنه نه مني ولی ښه خبره به دا وي چې توافقنامې د لاسلیک وروسته عمومي وربند ولو که دایمي وربند نه وي چون بین افغاني مذاکرات پیل شوي نه دي او لایې نتیجه معلومه نه ده چې څه به کېږي هیله مندي ده چې کامیاب به شي خو څومره وخت به ونیسي نو که چېرته طالبان او افغان دولت او ناټو په خپلو منځونو کې د یو تعین شوي نیټې دپاره فرضاً د درې میاشتو یا شپږ میاشتو لپاره وربند کې دا به دا ممکن نه وي. طالبان نه مني د وخت نه مخکې یا د هوکړې نه مخکې وربند نه مني. د دې مسلې راز په څه کې دی؟ تر اوسه پورې طالبانو وربند ونه مانه، یو لوري سره هم مخکې د توافق نه. طالبانو په باور باندې او د هغوی د پالیسۍ له مخې افغان قضیه دوه اړخه لري، بیروني اړخ چې هغوی د نظامي بهرنیو ځواکونو شتون په افغانستان کې د اشغال په معنا ګڼي او خپل جنګ ته د جهاد وایي یا سپېڅلی جنګ وایي او تر څو چې د بهرنیو ځواکونو په وتلو په کامله وتلو توافق ونه شي اګل په تدریجي ډول باندې ویني چې مهال ویش اعلان نه شي او امریکا دغه توافقنامه لاسلیک نه کړي نو هغوی بین الافغاني مذاکرات نه پیل کوي او چیرته دا توافقنامه لاسلیک شي بین افغاني مذاکرات پیل کی نو په بین افغاني مذاکرات کې هغه د اوسنی اساسي قانون تدوین غواړي د سیاسي نظام تغییر غواړي او دا غیر روسه بده یو بند کی یعنی هغه د اوسنی نظام اسلامي نظام نه بولي او په د اسلامي حکومت په تنفیذ باندې هغه ټینګار کوي د دویمه موخه ده دا دویمه موخه چې هغه تر لاسه کوي هوکړه ته مرسر رسیږي کده شي د اوسنی حکومت نه د طالبانو سره د امریکا د استازي اړیکه هم تر نورو نسبتا ګرمي وسی مګر ولی نو وایي چې راځي د اوربند د خلکو په خاطر هم یو څو ورځې ومنو خو ما ویل چې دا به شونه وي باید طالبان دا کار وکړي د دې په خاطر باندې چې طالبان یو بیا ټرمپ ته چانس ورنکي د پلمه ورته پلاس ورنکي چې مذاکرات لغوه کړي ځکه هلته ټرمپ هم په داخل د امریکا کې د سیاسيونو او کانګرس تر فشار لاندې دی خلیلزاد هم د ګراهم او دې ته ورته نور کانګرسمینانو تر ډیر جدي فشار لاندې دی لکه هغوی وویل ډېر ښکاره ویل چې ګراهم وویل چې طالبان د دې باور وړ نه دي چې هغوی نه د ترهګرۍ ضد جګړې په حیث د یو قوي په حیث باندې دا غوښتر توافق شي او دا غوښتنې استفاده وشي نو دغه خلیلزاد او ټرمپ هم په داخل د امریکا کې تر فشار لاندې دي او دلته افغان ولس او افغان حکومت هم بې باور دي چې ولې د ناتو سره اوربند کی او د افغان حکومت سره نه کی نو دې په خاطر ک طالبان دایمي اوربند نه کوي یا دغه پالیسی نه وي او دا ورته معقول نه ښکاری او دوی غواړي چې خپل دویم هدف چې د اسلامي نظام تنفیذ دی زه فکر کوم دا به ډیر ستونزمن بنوي افغان ولس او حکومت او نور سیاسيون هم تنفیذ د اسلامي حکومت نظام غواړي او اوسنی اساسي قانون کې هم دغه ماده ذکر شوې ده خو کدوې کوم اختلاف لري کوم موارد سره دوی وایي چې 50% یا 80% د اوسنی اساسي قانون مني هغه 40% چې دی هغه په افغاني مذاکراتو کې تر بحث لاندې ونیول شو فکر کوم چې جید علما او فقها او قانون پوهان په هغه توافق ته ورسیږي دا به ستونزمنه نه وي نو خبه وي چې طالبان د لنډ مهال لپاره درې نه تر شپږو میاشتو پورې وربند کی تر څو د باور فضا لا پیاوړي شي او په افغاني مذاکرات ته هم لار هواري ډیر زمنه دلته یادونه وشو چې طالبان اوربند نه کوي او تاسو ویل چې طالبان باید اوربند کی یا باید ورته حاضر شي ول فکر کوي تاسو چې طالبان ولی اوربند نه کوي او ولی باید حاضر شي په داسې شرایطو کې چې لا هوکړه نه ده شوی او دوی لس ورځې اوربند کوي د امریکا په فرمایش شنوار صاحب دې منه خو په یو شي دغه جګړه اصلا د امریکای او د طالبانو جګړه ده صحیح او لره ته بنځو او امریکا په هر شکل چې کیږي له طالبانو سره ځان توافق ترسي ها ځکه د دوی له خبرو څخه دوی د ځینې سیاسيونو چې دغه تلس کالم په افغانستان کې د تریلیونونو ډالر چې مصرف کړی دی او بیوده جګړه و دا و خو دا د دوی خبرې د عمل په مایات کې د افغانستان کې د دوی حضور د دوی لپاره ډیر ارزښت لري امریکایان هم کوشش کوي چې داسې یو سیاست ولوبوي چې هم جګړه ختمه کاندي له طالبانو سره او هم هغه خپل اهداف چې لري هغه هم له لاسه ورنکړي خو نور د نړۍ نور استخبارات د نړۍ نور هیوادونه بل د ټیک سر توافق نه لري اکثریت په دې غوښتي دي چې امریکا به بلا قید شرط بدون لغز کې افغانستان څخه خپل پوزونه وباسي او طالبان هم ډیر ځای کې مجبور دي چې د ځینې هیوادو خبرې هم تر واده پورې ومني دا لاملونه ولی اوربان مسله ک طالبان د خنیت په خاطر باندې ولو ک دی یو سات لپاره او اوربان وکنه د افغانستان ولسل دوی څخه
دوی ته خار کلی وای او دوی لدوی به منندوی چې د جګړه د وسات لپاره هم په دې وطن کې تقلیل پیدا کړي ځکه ولس نور کړي دلای د ولس ډیر تلفات ورکړي ولس نور د جګړې د تحمل نه لري هم دې شرایط ته په کتو باید دوی وربند کړي نو باید چې وی کاندې دا به د دوی ډیر غوړه کار وي ټول خلک وایي چې طالبان دی وربند کوي او دا به ډیر غوړه کاری اما طالبان دا غوړه کار نه کوي ولی نه کوي خو طالبان په دې نه کوي زفحات مدانه کډومه شمارتلې خو بعض هیوادو فشارونه به ممکن وي تر څو امریکا دې ته مجبوره کاندې چې هغه دغه ټول شرایط له دوی سره ومني یو بخش ممکن دی او لبل خاص ک دوی په دې فکر کې هم دي چې د دوی صفوف له جګړې د دوی صفوف هم له جګړې سړي دي کوم ګوربند کوم ممکن به د جریان د اوربند کې د موږ په صفوف کې څه اغراشي تغیرات راشي د دولتو د امریکا په ګټه یعنی صفوف جګړه پرې دي صفوف بل خوا ته لاړ شي صفوف ان طالبان په خپل لیکو هم تر دې حد به باور دي دا ګوره دا امکانات شته ځکه چې دغه تیر وره هم تاسو موږ تاسو تصویرونه ولیدل موږ تاسو دې یو ولیدل چې خلک ښارو ته راغله څومره دی علاقه مان دي دی وشه د خپل ول سره غوسه ژوند ولري آرام ژوند ولري او مثال دي نو دا مسائل ټول چې سره یو ځای کې دوی ته یو خان ده اما خبره ده چې خبره له امریکای سره دی لمو سره نه دی صحیح خبر له غوسره کله چې کبوار د افغانستان دولت راغی به بال تلایده خبرې دي دوی خبره شي به یو مهال اوربند وکاندي او دغه اوربند په هغه کې خپل خبرو ته ادامه ورکا او څو یو پایل ته ورسیږي اما اوس نو له امریکای سره دوی کوشش کوي د چنوهاله خبر دکنه په اصطلاح سره دکانداري در سره کوشش کوي چې ګټه وکندلې د موضوع سره او طالبان فکر کوي چې جنگ بندي وکي د چنوهاله کې د دوی موقف کمزوري کیږي ممکن یو بخش دې اما زم د طالبان منغه کوم چې تاسو د خنیت په خاطر باندې د ټول نری وی چې طالبان د سولې ترجمن دي لپاره د دې چې نړۍ ته وخی خپل افغان ولست وخی او غوته وخی چې موږ ژوند یې سولې ته ویمل دلته یو خبره ده چې طالبان سولې ترجمن نه دي ځکه نرمخ نخي یو دا خبره ده بل دا چې ځین خلک وایي چې طالبان او د قطر دفتر سیاسي دفتر دا د جګړې د درولو هر څه صلاحيت به ولري مګر د جګړې د درولو صلاحيت دوی سره نشته دي هر وخت چې دغه څه د جګړې د درولو یا د اوربند خبر راځي نو دوی مجبور شي چلته یو فل سټاپ واخلي او بیا لا شي خپل مشرانو سره په دې تړاو باندې خبرو کې چې اوربند کوي کوي نه کوي ساسي نظر څه تاسو خو کې دي شي طالبان ساسي په تاسو مخکې په غواش مشر وي ساسي غونډه کې ناشتي تاسو هغه د نږدې نه لیدلی وي ساسي درک د دې خلکو نه څه طالبان وای چې دوی 2003 کال په نیمای کې کلچ نظامی کمیسون جوړ کو د طالبانو د پخوانی مشر مولا محمد عمر مجاهد په لارخونه باندې دا غیر سره هم مهاله سیاسي کمیسون جوړ کو په وخت کې هم مولا عمر دوی ته لارخونه کړی و چې بل اخره د افغانستان قضیه د جنگ په جنگ باندې حل کیږي او بل اخره به امریکا دې ته مجبوریږي چې له طالبانو سره مذاکرات وکړي او سیاسي حل ته اړتیا ده نو فوري تاسو کمیسون سیاسي کمیسون جوړ کړي دوی سیاسي کمیسون جوړ کړي لومړی مشر د سیاسي کمیسون مولوی عبدالکبیر او لاغې نورسته بیا متاسم راجان عبداللطیف منصور او طیباغه دوی شو او دوی هڅه کوله مولا عمر کو لارخونه دوی تکړه و چې دا باید پاکستان نه بل دریم یو اسلامي هیواد ته منتقل چې هغه داسې اسلامي حکومت چې په تیرې کې په افغانستان کې مداخله نه وکړي او د افغانستان غونډې نه وي چې د ماغه پالیسۍ لمخې ته هغه وخت نه ته 2003 نو تر اوسه پورې دوی د غلي په ماغه پالیسۍ باندې ولاړ دي او زما په باور طالبان مسوله واړی په افغانستان کې او د سولې خبره دغه د سیاسي دفتر سیاسي دفتر د طالبانو یا سیاسي کمیسون دغه د شپږسګونو کمیسونونو د جملې نه یو دی دا نظامی کمیسون ما مخکمه د تشکیلو نظامی کمیسون لکه دغه د وزارت دفاع حیثیت لري چې په افغانستان کې د جنگ د عملیاتو مسؤلیت لري سیاسي کمیسون د سولې د مذاکراتو سیاسي مسایلو او د نړیوالو نور د نړۍ د نور هیوادونو سره د
اړخیزه ډیپلوماټیک روابط مسولیت لري، نه د خارجه وزارت حیثیت لري. دغه کمیسیونونه په ټول خپل رهبری شورا ته جواب دی دي، دغه نه پالیسی هم هغه اخلي، هدایت هم دغه نه اخلي، او بیرته چې کله هوکړه نه کیږي هم دغه د خوانه کیږي. نو دای مستقیما په جنگ کې دخیل نه دی او نه خیل دی. سیاسی کمیسون د سولې د مذاکراتو سیاسی مسایل او د نړیوالو نور د نړۍ د نور هیوادونو سره د دوړخیزه ډیپلوماټیک روابط مسولیت لري، نه د خارجه وزارت حیثیت لري. دغه کمیسونونه په ټول خپل رهبری شورا ته جواب دی دي، دغه نه پالیسی هم هغه اخلي، هدایت هم دغه نه اخلي، او بیرته چې کله هوکړه نه کیږي هم دغه د خوانه کیږي. نو دای مستقیما په جنگ کې دخیل نه دی او نه خیل دی. د تور لیست هم حذف شوی دی. دوی د ډیپلوماټانو په بڼه باندې په دوحه کې ناستي او سیاسی مذاکرات کوي. کله چې دوی توافقنامه لاسلیک کی سیاسي کمیسون په سیاسي کمیسون کې په خپل مولا عبدالغنی برادر د شیخ حبیب الله سیاسي مرستیال دی او د سیاسي دفتر مشر دی، مولا امیر خان متقی، عبداللطیف منصور، شیر محمد عباس تانگزی، قاری دل محمد حنیف او مولوی عبدالسلام حنفی دا هم د سیاسي کمیسون غړي دي او هم د رهبری شورا غړي دي. په دې معنی چې د سیاسي کمیسون هیڅوک نشته دی. دوی په جنگ کې دغه لري او دوی مستقیما د نظامی کمیسون سره په دې باندې کوم تاثیر نه. نظامی کمیسون په سیاسي لري او نه سیاسي کمیسون په نظامی. ولې هغه چې هو کړو کې نو هغه به د شیخ حبیب الله په لارخونه باندې ویني، دغه د خوانه به تاییدي او دغه نورسته به د طالبانو دارالافتاء او د علما شورا د جنگ د ودرولو د اوربند فتوا ورکړي، نو هغه به بیا د رهبری خوانه محول کېږي نظامی کمیسون ته هغه نظامی کمیسون تطبیقی. نو دا چې ویل کی چې سیاسي کمیسون صلاحیت او سیاسي کمیسون د سیاسي مذاکرات او سیاسي مذاکرات لري. ډیر زیات مننه. و ته کی سپ تاسو یو قسم نوښت راورسید استریم شي خیر اغلی. بس په دیو چې طالبانو نه د لس ورځې اوربن غوښتنه شوی ترڅو په همدې لس ورځې اوربن کې امریکا ور سره د سولې هوکړه لاس لیک او کټ طالبان دا اوربن نه کوي نو مذاکرات په لغوه کیږي. تاسو په طالبانو باندې د نږدې نه څار لرئ، ستاسو وروستي معلومات په دې تړاو څه دي؟ آیا رښتیا هم داسې یو څه تیر شوي دي؟ ساپي صاحب خدا هر څه رد کړل چې طالبانو نه به داسې د لس ورځې اوربن غوښتنه نه شوي. بسم الله الرحمن الرحیم. جناب شنواتي صاحب تاسو ساپي صاحب ته یرغل صاحب تاسو ټول کارمندان ته سلامونه او نیک هیلې وړاندې کوم. بښنه سره نو وخت راغلم، خو دلته چارواکي د دې مخ کې سباس تاسو جواب ورسم. چارواکي خپل ام ماشونه شډ بل ماشونه اخلي، ام چې د کور راوځي باید لار وته باندې، ام باید په کوڅو کې سیمټي خښتي وي، او ام باید په بازار کې ګرځي په سړک کې موټر و دروم نشي ولته ویلای چې دا ایستکه. خو چارواکو ډېر امتیازونه دي په جنگ کې یو بالکل دا یو بشري چې د ام خلک کړي یو درس منیم سات کې زده کړ څنګه ستل یې زیاره ولسم په درس منیم سات نو شهر اپ تاسو جواب ته وکنم. د طالبانو او د امریکایانو ترمابین چې کوم د اوربند خبرې روانې دي، ساپي صاحب خبرې زنه را دوم، طالبان لیواله دي وجه ته چې اوربند وکړي د امریکایانو سره، نه د افغانانو سره. د افغانانو سره به بیا ورسته دوی خپل خبرې او چوری چنی چې لري هغه بند دوی ورسته خبرې وي. خو زما په نظر د طالبانو ډیر تاکید پر دی چې باید دلته جنگ دوام وکړي او دلته موږ په جنگ کې بریندای یو کده امریکایان زموږ څخه خلاص واخلي، دلته موږ پر چارواکو باندې غښتلی بیا کولای شو ښه پرمختګ وکړو او کولای شو چې مثال ډیرې سیمې ونیسو، بیا به زموږ برخه هم په سوله کې غټه وي، په خبرو کې غټه وي. طالبان په دغه عقیده دي. او دغه د لس ورځې د مخکې د توافق نه اوربند خبره تاسو وایئ چې نه ده شوې؟ زه فکر کوم چې په کسه وی ماغه د امریکایانو د دوی تر مابین خپل خبرې دي، نه د افغان حکومت. موږ افغان ته په د افغان حکومت سره اوربند نه، د امریکایانو سره اوربند دی. زما په نظر زما معلومات هم داسې دي چې د امریکایانو د دوی تر مابین به خبرې شروع ولې غنه دوی د امریکایانو سره په شریم دا کې چې د امریکایانو په لاس کې دي. امریکایان ما موکب ته رسولای شي، امریکایان ما واک ته رسولای شي، امریکایان کولای شي ما ته غټه برخه دلته یو بل باس مو شو چې طالبان اوربند نه کوي. یرغل صاحب ورته اشاره وکړه چې طالبان د دین ډاریږي چې موږ صفوفو کې به ګډوډي رامنځته شي. نو هغه خو هغه وخت کې ویل کېدل چې دوی نه یو میاشت، درې میاشتې، شپږ میاشتې اوربند غوښتل کېده. یعنی دوی دومره په خپلو خلکو بې باوره دي چې لس ورځې اوربند یا درې ورځې اوربند، حتی یو ورځ اوربند کې به هم د دوی صفونه ګډوډ شي. حقیقتا هم دا خبره زه تاییدوم. ولې فدی چې د تېرې فیرې ته دوی چې وکتله بیا هغه کمیسیون ورته جوړ کړي چې هغه خلک چې دې خواته راغلي وو یا د دولتي چارواکو سره ناسته پاسته درلوده، هغو ته باید دوی سزا
ورکی یا د خپل تحریک او باسی یا دوی چوتوی امارات سره خپل ډلې سره او باسی واقعن د خلک وشتول د خلک راغلی ادم خیال خلک په ګرځوی د ډیر د دوی د سپوپ د دوی د نظامی کوچ کوي سوي د پدې کې د چې خوشمن خلک یا غریب خلک دی او یا اغه ادم خیال خلک دی راځي مونږ کوونی وسول دا ځای به ونی سوچ دا ځای و پسته مونی ول توپک یو کلاشنکو په 15000 کالدار دی لزر خومش ګرځي سلویر زل پی دوی ته ورکی پر نپد باندې واته لاسکاسه 15000 شل کاسه په جنگ چریکانی 2000 و درې زل پی په واش په دوی ته ورسی ځاګه چمر سو خو جنات دی دا نور نو بس په دغه سی خواري ماري سرهښت دی ک دوی تر مابین زور باندې راسی دغه دوی سپوپ واکان په شل کیږي دوی په دغه سره نه ډایریږي دوی بیریږي دغه سره وان دغه سره دوی ته دریږي چې لازمور سپوپ او لازمور خلک اکثر دی ولې په دې چې دا دوی پر شعار باندې سره ټول کړي دي دوی په امکانات په مورید باندې ټول کړي دي چې ویلی جنات کو تاته راسیږي چې ویلی چې پنځه پی به درته پیدا کړي چې ویلی چې تاسو ورې درو وجلې دي بلکې ویلی چې ته غریب یې نو چې غریبې کې خورازاد ته په کار کې وجلې ده دا د غشې مختلفې مفکورې سره یو ځای سی ودی خو اوس ادب دا دي څوک خپل ګټه اخلي څوک په دې کې هغه خپل وقته چې درلو د چورو او کاکاز او ماماز او کریبه وجلسې ودی دا غو انتقام اخلي څوک بیا په دې کې کوشش کوي د دې لپاره چې سره کم یو موکب ته ځان پښکو ورسوي دا غشې مختلفې نظرې دي دوی سره یو ځای سی ودی دا ډلې کې وکړې د جنگ ته لري دلی دي که وربان راشي دوی په دې باندې بیریږي چې د مو ډله سره پښه کیږي بیا موږ نو سره کنټرول ولا بیا نو سره منظم کولای چې دی وی ورځ جنگ پر دوی دونه تاثیر وکړي دا کله وی میاشت دوی میاشت جنگ پر دوی باندې بسونی تاثیر وکړي خدا غوښتنه دا که د حکومت ماج د حکومت ته خولې ده دا غوښتنه د ملت ده دا غوښتنه د خلکو ده دا یو عمومي غوښتنه ده از موږ تاسو د حکومت په اسلام بالکل ملي دا یو ملي غوښتنه ده وربان باید وربان وکړي دوی چې خلک تشتي نو دا خلک ته د مجبوریت په خاطر وستل دي یی دا غو د مجبوریت څخه ته خپل استفاده کوي دا چې دوی وربان د وخت لمخ کې ځکه نه کوي چې دوی باندې فشارونه دي د نورو هیوادونو واکه انده خبر ده خو نه دی چې وینان مې ته پرمان مې ته څوک سلا ورکی څوک پیسې ورکی څوک چې د دوی زخمی ته دوا ورکی دا خبرې خو نه ګر دسن خو هغه ورته وای چې وربان بنه ک کنه چې وربان تر مخ وربان وسی ورسته د سولې خبرې شکه ده لسی برکای و مې شو دوا مو کې کډوی دوا مو کې وربان دی و کې افغانان دی ولی وجه ولی وجنی زرات چې دې دونی وجلو ته تاسو وای چې دا منطقي ده چې طالبان دی وربندو کې طالبان ولی منطقي خبره باندې عمل نه کوي په دې اوس وخت کې چې وربند نه کوي هر څه چې منطق منی فکر کوي نه چې دوی ورنه ډډه کوي دوی خلته دا د سړي چې کومنده د بل په لاسي بار دغه په خبرو کې مشوه شي بار سړي هغه د حکومت هم وایي چې مثال ته خبرې خپل سړي پرې کړو ما هغه وایي چې خپل زه په دې باندې باورې يم چې پرې کړم ما وکړل هغه منل کیږي مرګ نه کیږي خو هغه د ادارې د کوم ځای د شورا د کوم ځای څخه رهبري کیږي او سوق ادارې د کوم ځای څخه کیږي د دوی غاصلي قرارګاه په کوم ځای کې پاکستان کې موجود په کوټه کې موجود دلته صافي سوي ارزینه چې کیږي خلک چې مشران چې دی افغانان دي زه موږ په دې باندې بس نه کوو خدای چې وسه اما ورته پریکړه کوي زه وامه یو افغانیت یو زموږ مجبوریت دی دا خلک مجبور دي حالته حالته د پاکستان خبره باید ومني د نور هیوادو چې د دوی سره کومک کوي دغه استاد چې ته موجود دغه پرمشات باید ومنل شي نو اله مو وجود خود د ورو سره د لسر په کومک طالبانو ټوله په فشاري چې کومه روانه ده د پاکستان د غوښتنو مطابق روانه زه وام پاکستان د دغه په داسې لیول جوړ دي چې د ګټه ځینی واخی پاکستان د دې یو ولت طالبان جوړ کړی دي چې د دې څخه د پاکستان په ګټه کیږي نو موږ هم شهم دا وایو چې طالبان د پاکستان د ګټو د لپاره جنگيږي ولی پاکستان ګټه په جنگ کې ده د پاکستان ګټه په دې کې ده چې دلته وربند ونسي پاکستان ګټه په دې کې ده چې دلته هر حکومت راځي به د پاکستان استازي پکښې کې وي د پاکستان نمائندگان پکښې کې وي د پاکستان ګټو ته خطر نه وي د پاکستان ازدایستو به یې وکي نو پاکستان دغه خلک اوس پیلن جنگيږي دا غوښتنې دي چې پاکستان یو توای نو دوی سره منی دوی په دې تګلاره باندې دا کده مجبوریت په خاطر بولی دا که دوی د خپل د وخت د رسیدو په خاطر بولی ولې په دې و موږ ته دلته افغانان یو ورو سره کومک نه کی کاکا زوی د کاکا د زوی سره کومک نه کی موږ خو نه و توای چې د روسیې سره وربان وکم نو و توای چې د چټه د مسکو سره وکې چې د چین سره وک خو دلته د افغانان سره وک خپل د قومان سره وک خپل د وطنداران سره وک خپل د اجزان سره وک نو ولې نه کی وربان یو خبره چې خمال میږي چې د بل چا پر یو خبره کیږي چې طالبان
چې اوربند نه کوي دوی دې نه ډارېږي چې ګواکې زموږ امتحان اخیستل کېږي د جنګي صفوفو یا زموږ د یووالي امتحان اخیستل کېږي یا هم موږ ته یوه کېدی شي په همدې اوربند کې یوه نوې دسیسه جوړه شي زموږ مخ د جنګیالیو د یو خوا نه بل خوا ته واړول شي موږ ته یو لنډمهالې دوکا او فریب راکول شي یا هم دوی د دې نه تاسو یادونه وکړه چې دې نه به کېدی شي ډارېږي چې جنګیالي مو تیتو پرک نه شي دا خو د دوی دغه ده اصلا ستاسو له نظره چې امریکا او افغان حکومت ټینګار کوي چې رور اول اوربند بیا مخکې تګ د افغان حکومت او د امریکا هدف درته څه ښکاري د دې مثالونه ګوره شینواری صاحب د جګړې یو قانون هم دغه ده د کلیوالي مسایلو کې اختلافات چې راغی کیږي نو منځګړي کله چې راځي د خبرو ته کینی ټول مسایل واخو پریدي وایي چې تر څو د دې مسلې نتیجې ته نه رسیدلې هیڅ یو نشي کولای چې کوم تیګه کې خودل کیږي تیګه کې خودل کیږي په اصطلاح د موږ سره تیګه به کیږي خبره به پایل کو کنه نتیجې ته ورسېدو ښه کنه جګړه خو مخ کې ده په داووس کې ښه د افغانستان دولت خو همشه ولسمشر همشه دوی ته پیغام لیږلی همشه یو غږ پکړې چې راځي مذاکره وکړو سولې ته پیغام خو لیږلې ورسره دا غوښتنه لیږلې چې ول اوربند وکړي اما هدف څه دی د چا هدف سولې ده هدف خبرې دي یعنی افغان حکومت او امریکا په دې مسله کې په حق دي چې غوي ته وایي چې ول اوربند وکړي کامل ځکه په دې پر حق دي هغه دی غلی لیاز اسکه انسانیت لیاز اسکه چې جګړه خودی کوي کنه کدی جګړه ونه کنه نه د افغانستان وسلوال پوز په دوی تعرض نه کړي د افغانستان وسلوال پوز خپل مدافعه کې پروت وي او امریکایان هم دغه سي اما مهمه خبر دا ده چې طالبان له سلیم عقل نه په دغه ځای کې کار واخلي ترڅو لاس ورځي اوربند دومره د تشویش وړ خبره او چې په ټینګار کې دا سلیم عقل نه کار خسته نو دا کدی وای چې موږ اوربند نه کوو خبره دی وشي خو دوی وای لامه وخت چې ما خبره واورې دي دا څه و چې موږ له امریکایان سره تفاهم ته ورسېږو نو موږ به جګړه د امریکایان په مقابل کې ودرو نه د افغان حکومت په مقابل کې زمونږ ایز یو افغان دی ته پیشنهاد کوم او من ایز یو افغان چې په دې مډ ډیر زړه سوځي چغه خو د د صفوف کې میو څوک مري ځکه هغه هم افغانان دی هغه هم د خاورې اولادونه دي په دې باندې دا کوم چې راځي داسې عقل نه کار واخلې نه داسې سیاست نه کار واخلې چې دغه وروروجن د افغانانو په منځ کې ختم شي او دغه بحرینان لال شي له دې وطن ځکه د هیڅ افغان له رئیس جمهور رضا باور له ملدن نه نیول تر دغه یو عادي سړی پورې شپې هیواد کده هیڅ څوک د بهرني هیواد پوځي حضور نه غواړي اما په اساس دغه بعض مشاکل یا بعض قصو چې راغلي یا اشتباه یا تعرض یا اشغال یا هر نوم چې پیګ دي هو تر دغه ځای اوس را رسیدلی وو اوس راځي دغه مسله داس ختم کو چې په هغه کې د افغان ولس ګټه وی او ګټه په دغه کې ده چې تفاهم ته ورسیږي خبرو ته لاري حل کړي د جګړې صافه سپ دا ټول مسایل وي چې یو طرف ته اما دوار مشرانو د اوربند په برخه کې طالبان ملامت کړل او هوتکی سپ خلادام ویل چې دوی د فشار لاندې د جنگ دوام ته تاسو نظر څه ته پدې تړو خو یو احساسات او پروپاګاندا یو حقیقت او منطق دی ول دا نظر چې طالبان د نور ود لا سلید او د نور د پارجن کې دا ډیر په ځای خبر نوي او طالبان د ثابت کړ په 13 تلسکالو کې د نړۍ د زبر زواک سره او د ناتو د 25 سیوادونو سره چې دلته د یو نیم لک نزيات فوزیان نظامی حضور درلود و جنگي دا عملن وست په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د چیرنی لمخې دا غي راپور لمخې د شپېتنه تر اویا سل نظم کې د افغانستان په خپل کنټرول کې لري او د امریکا متحده ایالاتو د نړۍ اکثره هیوادونو او د افغانستان حکومت طالبان د سیاسي جهاد په توګه د افغان کښالي د سیاسي جهاد په توګه پرېسمن پیژندل دي او دا غي سره مذاکرات کوي خلیزاد هم اعتراف وکړ چې روس تل شلو کالو دی په دې متعرف دي چې طالبان خود مختار افغانان دي یعنی سوچ افغانان دي او دوی سیاسي اهداف لري نو د زمونږ وینا چې دا داسي وداسي دا ډیر په ځای خبر نوي بل د پاکستان موضوع موږ تاسو ولې په 13 کالو کې په سلګونو طالبان پاکستان ووجل او په زرګونو باندې ان کړل د طالبانو
پاکستان هیڅکله طالبانو نه پریښودل چې دوی یو ډیره قوي رهبری ولري. موږ تاسو ولیدل چې ملا عبید الله خوند هغوی ونیو او بیا دوی د شپږ کال زندان نه وروسته په زندان کې شهید کړ او هغه مړې هم بیا طالبانو ته ورنکړ. استاد یاسر دوی ونیو او هغه په زندان کې وواژه، مړې نه دی ورکړی د هغې کورنۍ ته. د اختر محمد منصور په وژلو کې دوی د سی آی سره مرسته وکړه. پاکستان ملا برادر اخوند تقریبا نه لس کاله دی بندي کړی و. ملا نور الدین ترابي نه کاله بندي خانه تیره کړه. اوس هم په سلګونو طالب مشران په پاکستان کې بندیان دي. لکه دوی د پاکستان د لاس علي او د غوي کالیم نه دي. سید زه به دا خبره ومنم، یو خو ساس د معلوماتو لپاره وایم چې طالبان له 2012 کال راهیسې 80% افغان ځواکونو سره مواجه دي او 90% د 2014 او 2015 نه راوروسته مواجه دي. یو خو دا خبره ده. بل خبره تاسو وایئ چې طالبان هلته بندیان کوي، خو په دې پوهیږي چې هغه زما مړ که هغه زما بندي که هغه دا که، ولې د پاکستان نه وځي نه؟ خو د پاکستان د دوی نظامي قوت چې دی، نظامي کمیسیون د ملا اختر محمد منصور د وژلو وروسته دوی 90% ټول داخل د افغانستان کې دي، ځکه دلته دوی خاوره او سیاسي کمیسیون د دوی منتقل شوی تقریبا یو سلس د رهبری شورا د غړو په شمول دوهې ته، تر څو په خپلواک ډول باندې تصمیم ونیسي. پاکستان د 2001 کال راهیسې کله چې د امریکا او برتانیې، امریکا او طالبانو او د امریکا او طالبانو، امریکا او برتانیې په بخې طالبانو برتانیې او د ملګرو ملتونو او اروپای اتحادیې او طالبانو خبرې اترې پیل شوې، پاکستان هڅه کوله چې هغه سیاسي کمیسیون چې دی هغه کمرنګ خې به اعتبار خلکو ته خدا پروپاګاندا غوي کول او طالبانو به همدا مکرر ډول ویل چې د سیاسي مذاکرات د پاره د سولې خبرو د پاره زمونږ یوازینی سرچینه کانال چې د اغه سیاسي کمیسون دی په دوه کې. طالبان هڅه کوله په مری کې مذاکرات پیل کړل، په اورومچي کې مذاکرات پیل کړل، په دوه په نور په توبه په نور زینو کې اغه دویم نمبر طالبان تي ورته یا په خواني طالبان دوی بیره لګل چې خلک غافل او ساتي دوی کانالونه غوي دغه په دې خاطر چې سیاسي کمیسون غوي ناکام کول په خپل هڅو کې غوي ناکام شو. زالو د سیمه نور هیوادونو له روسیا چین د اوربن پاتې شو. روسیا چین او ایران چې دوی د طالبانو خو موږ په نظامي او استخباراتي دغه خو موږ ته معلوم موږ سیاسي شنون کې ولې سیاسي او اخلاقي او ډیپلوماټیک حمایت کې د طالبانو دوه وجه مشترک دلته دي. هغه دا دي چې د امریکا حضور په افغانستان کې، د ناتو حضور، دوی هم د دوی خاتمه غواړي. نو که چیرته توافقنامه د سولې کې او امریکا د افغانستان نه وځي، دا خو د سیمې د هیوادونو په ګټه دي. دوی د داعش حضور په افغانستان کې، که چیرته د امریکا او طالبانو موافقه کې یو بین الافغاني مذاکراتو کې د افغان حکومت او نور سیاسي احزاب او طالبانو توافق کېږي، نو بیا خو طالبان د اوربان کې عمومي، نو بیا خو داعش لمنځه دي په افغانستان کې. دا خو د سیمې په مسله کې هغه دواړو اوربان ما ویل ما مخکې دا کړ چې طالبان دوه اساسي موخې لري، د خارجي قواو شتون چې د امریکایانو پورې متعلق دي او د اسلامي نظام اسلامي اسلامي هغه غواړي چې دا اساسي قانون په افغانستان کې اسلامي نظام راشي. زمونږ په باور دا اسلامي نظام دی، هغه نه مني چې دا اسلامي تغییر د نظام غواړي، تر څو چې دویم هدف نه تر لاسه شوی هغه دا منطق دی چې هغه موږ عمومي اوربان نه کوو. او د منطق ته هغه غلط ویل، او دا خو دوی د ما ویل چې زنه ویم چې دا منطق غلط دی. خو ګوره د نړیوالو شخړو نړیوال دغه چې ته مطالعه کوي ټول تړونونه چې په نړۍ کې شوي دي هغه دا ثابتي ګوره د بندیانو تبادله دی او اوربند موقت اوربند د مذاکرات په جریان کې دیته د قدم جوړونې یا ټس بیلډینګ میجر وایي. نو د مذاکرات په محل کې لن محل اوربند یو منطقي خبره ده او دا یو اساس دی ولې د ولې نه د توافقنامې نه مخکې د مذاکرات نه مخکې اوربند کول دا غیر منطقي خبره ده. څنګه د سناسو نظامي دی هغه وایي چې د ټول دنیا اصول امدادي چې جنگ روسته سره سولې تزي منسکي او تیګګدي او دا زمونه ما خو ویل چې کله مذاکرات پیل کیږي نو اوربند وشي لن محل ولو کو عمومي نه د سره دو پاره میش دوه پاره دغه خبره ده. منطق تاسو خو ولې اوربند چې اوس کوم خبرې روان دي دا په عمومي اوربند روان دي په هوکلی کې دغه د امریکا او طالبان او ناتو اوربند نهایي شوی او دواړه لوري په توافق کړی دي. دغه خبره چې ګواکې د امریکا او ناتو او طالبان اوربند به وشي او بیا به طالبان نور سیمې سي دا غیر منطقي خبره ځکه چلته توافق شوی چې د جنگ په شدت کې به کمښت را دي، یعنی د طالبان او د افغان سرتیرو افغان امنیتي ځواکونو ترمن په جنگ کې په کمښت را دي، دوی بلوې انتحار انفجار او هدفي وژنې نه کوي په لوی خورو، یعنی مطلب محدودي دي دلته دا نیمه اوربند دي. نو دا بني چې دا به نور سیمې نه سي او دغه په دې خاطر ته کی سیف صافي سیف ستاسو څو خبرې په یو زیارت کړي وې د احساساتو د انیلینه باید را کوس شو منطقي خبرې وکړو. یو بلدا چې پروپاګاندا باید ونه کو طالبان خپلواک دي او زه درته په اثبات مرسوله شم او ځنې مسائل ذکر هم کړل. یو بل خبره دا وکړه چې اوربان کې دلیل دا دی چې طالبان زیاتره وخت کې وایي چې په لس ورځې اوربان څه کوي، په درې ورځې اوربان څه کوي، موږ دایمي اوربان د پاره هڅه کوو چې مسله حل شي ټول عمر به در سره اوربان دي. ښه خبره کې سب سب ډیر شون کا ته اشاره وکړه. دغه باز خلک ځوانان دي د نظر په احترام باندې د موسو کاروبار چې طالبان سره وي نه روي نه دوی فکر کوي چې خبرې وسولې هم دسې دي ګرده کار هم دسې نه وي موضوع دسې زه په دې شان باندې موافق نه یم.
لکه دا بعض نکاتو چې د دې اشاره وکړه چې هغه په بشپړ توګه افغانیت باندې څوک موږ بحث نه کوو. نه افغانان دي خو د بل چا په لاس کې دي. نو بیا که دوی د بل چا په لاس کې نه وي نو بیا موږ ولې وایو چې دا څلوېښت کاله جګړه د بل چا ده؟ واقعیت ده خو دا کې دې جګړه سوه. نو دا خو ثابته جګړه سوله ده. خو تاسو نه وایئ چې دا جګړه سوله ده؟ بیا د بل چا سره خبرې وکړي بیا خو طالبانو سره ولې تاسو د سیاسي جهاد په توګه په رسمیت پېژنئ افغان دولت او امریکا؟ بل شی وایم مخالف لوری دي خبرې بل شی دي. یو خبرې دي یو زموږ نه پېژندګلوي ده. پېژنو یې په دې باندې چې دوی زور کوي دوی خلک وژني او دوی دلته انفجار او انتحار کوي. دوی کنټرول نه درلودی. دا ګوره دلته د عقیدې په اساس زه نه وایم چې په دې لیکو کې به مطلب داسې اشخاص نه وي چې هغه به د هغوی سیاسي حقوق یا نور حقوق به په افغانستان کې تلف شي. تاسو تا په ما نقد وکړو که نه چې موسسې یوازې زه یو زه یو اوسېږم چې زه په ما انتظار صحیح ده. زما عمر چې د افغانستان د انقلاب رئیس زه چې پیدا شوی یم او لوی شوی یم په دې هغه کې عملا زه دخیل یم. یوازې نیم چې په موسسه کې کار کوم او طالبانو طالبانو ته وخت راکړه. اوس اخلاقا دا ښه کار دی چې ته ماته وخت راکړې. نه ما وخت نه کاله چې افغان پاک طالبان د حکومت درلوده زه دلته موجود یم. موږ ټول پیژنو دا طالبان هم پیژنو دا غي پلور پیژنو. زه په خپل موضوع خلاصه کوم. ای ته بوله ته طالبانو کنټرول نه درلې ولې دا درې ورځې وربند یم علیکم. طالبانو کنټرول نه دي څنګه دوی د ناتو سره جنګیږي. هغه وروسته وروسته خپل ځنو جنګیالي او ته سزا ورکړي. حتی هغه یو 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 وسنه اوربند چې دا په دې فرق لري چې دوی به یو میکانیزم به جوړي د نظارت لپاره د کنټرول لپاره خطر خطر وخت په صاحب پرې دوه خبره ما ته شو کدي به تعلیم سره نه زه موضوع بل شي تاسو منطق باندې خبره کوم په دې کوم زه تا منم کوم ما یا ته وګوره ما ستنه دي ما ته ملت قضاوت کوي ما ته خپل نظر وایي تحلیل او خپل منطق زه هم افنو ته ما پرېږدې نو و دیس ما سوپشتنه کی تا چ مخ کی بس کا و ما مداخله کړ مستقیم کوم نه پدو یا زه خو زه د خبرې زوم زما خپل دې دی هم د شه ستا د خبرې بالکل بالکل ستا بالکل خپل دې دی زه په تحریک و مو زیاده الله په تریا پر پیژن سیده زه د جراوتم زیاده زه د غټ مې د پیژ زه معلومات مسر لرم زه تماسونه مسر لرم دا کمیت وای کبل زه تماسونه مسر لرم هغه تماس سر لرم چې هغه د وطن په خیر هغه تماس سر لرم چې هغه زمش بلکل دا نیم چې زه امر کوم وای اندوی نه کو هغه شی چې حساب زه کوچتم تلم زه په کوټه کې پیژنم دوستان قریبان ټول بهترین دا چې تیبه ماته تشریح کوي نو دا شی دی چې زما معلومات ماته تشریح کوي شاز ماته ته ته یو رقم معلومات ده په اړه لري زه بل رقم درم را به سوځه ته کدوې خپلواک وای وکینم کدوې خپلواک وای نو بیا دلته دغه انفجار او انتحار او لکه مخ چې تا د څه پښتنه وکړه بیا دا غوښانو مخ یې نه نیول بیا نو خپل خلک ته سزا نه ورکول کدی پر هوکړل کې خپل دې شان باندې عقیده درلود لای نو بیا په د اوربند هغه زمانی چې د دوی طالبان خبري وي نو بیا دلته غټ انفجارات نه کول بیا کندوس و پراسه کوته نه نږدې کول کدی خپلواک وای نو بیا چې دلته په خبرو کې سیاسي خلک په خبرو کې اخته دي دلته د باګرام پر تنجدې پر یو کلینیک باندې عمل نه کول دا خو د بل چا سوجي دي چې ورکیه چې 2 ساعت او 3 ساعت بعد بیا زبی الله مجاهد پروسه په غاړه اخلي نو دا د جسخه منمی چې سو کو اداره ده بل ځاخه ده کدی خپلواک وای دغه وس چې موږ وای دی چې دا خلک پاکستان باندې کړی دا باندې کړی دا هغه باندې کړی چې رحمت الله خو زړه د ګټ مخالفه د ملامد رسول چې باندې کړی دی دا خو په دې باندې کړی دی چې ولې د ملامد د ایبت الله خو زړه سره اختلاف کړي املا جمله بيد لا چې باندې کړی واخو په دې باندې کړی او شتش باید اختلاف ونه کوي منظم او جنگیږي چې موږ دې ست پلان درکو دا پلان د مخه وجنګیږي ته خو موږ دې ست وازیه ده یوازې هغه خواته نه دی خو کوم د رهبرانو باندې موږ دې د بسونه نه دی کړی چې پلان کې جاسوس دی وای کده ایران او دغه د افغان د هندستان پاکستان جنگ سو زه د پاکستان سره د رژیم د خپل جاسوسي معنا نه ورکی د خپل د جاسوسي معنا ورکی د خپل د روابط د نږدېوالي د خواخوږي معنا ورکی چې د وسره یاله نه نو ست په دې کې دا سړی نشي ردولای هیڅوک نشي ردولای چې د ماباسه را باسي تیاره او تدربس کيم لا برادر خو بیا ځي الته د قطر د سیاسي دفتر مسول ټاکل کیږي یو بل څوک طالبان د پښتنه پاتې شو دا چې طالبان وایي چې په دوه ورځې په درې ورځې اوربند په لس ورځې اوربند باندې تاسو څه کوئ چیشته خو غواړو چې دایمي اوربند رامنځته شي خیر بهترینه ښه خبره ده یو شی موږ تاسې په افغاني دود او کلتور کې دا لرو موږ سودان څه کوو موږ سومالیا څه کوو موږ نور هیوادونه څه کوو دلته موږ یو شی لرو هغه دا لرو چې تر مابین خلک ګرځي ورا ګرځي لکه یرغل صاحب چې وایي خلک ګرځي ورا ګرځي نو بیا دواړو طرفو ته وایي چې تاسو مداخله مکوئ
تاسو به مداخله نه کوئ چې څو پیر چې یو بل ته ولاړ شي سرکشین او یو بل بیا خبرې سره وکړي چې نتیجه نه کړو دغه وروسته بیا جنگ ګرم شي که نورې نورې خبرې نه وایي د کور خبرې خو منه د کور خبرې باندې زموږ دوه دستور دی او یو بل نکته مې یادوله هغه دا چې وخت به ساسي ډیر بالکل په بخښنه سره ما وخت درا سره ونیوي دغه دی هغه دا چې ته منصور ملختر محمد منصور چې د پاکستان تر کنټرول وته داړي د ایران سره تماس نیوي ټک په داسې وښتي دا شی د کنټرول هیڅ شی نه دی وتلی نه جنگ تر کنټرول وتلی نه طالب تر کنټرول وتلی نه حکومت تر کنټرول وتلی دی دا شان دلته څوک سچ را بری کی یرغل صاحب یو بل مسله ده د ځلې مذاکرات ته ټول لوري په ډیر خوشبینۍ سره لاړل حتی دا فکر وشو چې افغان حکومت خو بیخی پکې ده خو دا مذاکرات د بګرام برید بیا یو ډول یای خند سره مخ کړ یای وقفه فکر راوسته یای پکې دا غوښتنې را منځ کړ چې اوربند وکړي کني مذاکرات بندو فکر کوي چې خلیزات دا ځل بیا هم کومه اشتباه کړې ده یا هم امریکا د مذاکرات په بیا پیلول کې کومه اشتباه کړې ده زه فکر نه کوم چې دې سړی اشتباه وي امریکایانو که داسې غوښتای چې مذاکرات ودري نو دغه د بګرام مسله بیا ښه بانه وکړه او دا دغه پوخاني برید نه غټ بریدم غټ بریدم ولې امریکایان دې ته لیواله وو چې هغه دي دا اوس تاسې موږ تاسې اورو چې دوی وایي چې موږ خپل څلور زره عسکر له افغانستانه باسو دغه بیانګر دې د دغه واقعیتو ده کنه چې دوی باید دلته سوله راولي دغه جګړه چې دوی را پیل کړې دا ختمه کړي خپل قواوې وباسي دومره نظر هم دغه ده چې جګړه تارا وړې ده تا شروع کړې ده جګړه د ختمه کړه زه په مخه ده دوستیم دوستی کومکو د منندوی هر څه نو اوس دې ته سړی اشتباه نه شي ویلی ولې دغه خبر هم که دغسې مسله دوی ته پیشنهاد شي وي طالبانو ته چې راځئ لسو ورځو لپاره اوربند وکړئ د ښه نیت په خاطر باندې موږ به تاسو به دغه توافقنامې په جریان د دغه لس ورځو اوربند کې امضا کړو دا بده خبر نه ده دا ما لومبی درته ویلی زه یو فوزي یم جګړه ساعت تریخ ده قصې خوږې دي چا چې جګړه نه وي کړې هغه ته جګړه ساده معلومیږي ولې چې ما جګړه کړې ده زه په جګړه پوهېږم جګړه ډېره سخته ده دواړو لورو ته دواړو لورو څخه قرباني اخلي وینه تویږي کونډې پیدا کیږي یتیمان پیدا کیږي شلو شوټو معیوب پیدا کیږي بنا مګو زوایم منای سی افغان کونو به چې ویلې چې زه د ما پان سره ک طالبان داس کار وکړي چې دغه بانه هم د امریکایانو په لاس ورنکندي او دا خبرې د سټیپ په سټیپ یا قدم په قدم باندې چې په مخ لاړ شي نو ښه خبر ده چې دوی دغه د اوربند مسله ومني او د اوربند کې هم د دوی ګټه ده مګو ګوره او دا اوربند چې هم ټول افغانستان کې له ټولو اړخو سره اوربند ومري د دې کې د دوی هم ګټه ده او د ټول افغان ولس ګټه ده ځکه افغان ولس نور له جګړې ستړی دی ډېره زیاته مننه صافی صاحب راځو د دې ته باسم راټولو وخت بیخي کم پاتې دی په دې مذاکراتو کې یا د ځل پړاو کې چې یو نوی باب پرانیستل شوی دی ستونزه درته ښکاري که ستونزه درته ښکاري څه ډول باید مخ ته ورسره لاړ شو څه ډول احتیاط وکړو یا څه ډول حل لار ورسره لاړ شو طالبان امریکا نه میشت خو خلیزاد او دغه نمخ کی یو نیو مشکل صدر مذاکرات دا توافقنامه نه هي شوی اوس چې امریکا د نوی تعدیلات غوښتنه کوي ستونزه دلته ده چې خلیزاد د امریکایي کانګرسمنانو او سیاسيونو تر فشار لاندې دي او هغه چې د نوی تعدیلات غوښتنه کړي دا هم په بګرام کې د زیات وخت لپاره دغه مودت چې هغه ټاکلې و چې په سوار لسو میشت کې به د افغانستان په کلي توګوزی د زیات وخت لپاره پاتې کیدل اوربند باندې توافق شوی او چې اوربند به کېد ناتو سره او په جنگ په شدت کې به کم خطر دی په دولس ورځو په جریان کې بین افغاني مذاکرات پیل کیږي او عمومي اوربند بل ته بحث کیږي او دغه وتل د امریکایانو شو دغه دویمه مرحله چې و دا هم مشروطه و د طالبانو ژمنې ترهګري ضد جګړې په اړه او د بین افغاني مذاکرات او پیل د دې نتایج او اوربند پورې مدغو نو اوس چې امریکا د نوي تعدیلات غوښتنه کوي د اوربند غوښتنه کوي وخت کې د مخ کې د وخت نه خو امریکا یو بل کار کړی څلور زره عسکر مخ کې د توافق نه وباسي بله خو دوی نه دا دوی خپل پالیسي دا طالبان او د هغه توافقنامې برخه نه ده دوی خدای وایي چې توافقنامه وشي او کنه چې دا دوی خپل پالیسي ده چې دوی د افغانستان نه وزي دا د خپل داخلي سیاست او د ټرمپ د کمپاین انتخاباتي کمپاین یو برخه ده نو زه فکر کوم طالبان هم انعطاف به وخی
دا غوی د رهبری سیاسی کمیسون چې پیشنهاد کړی دی د اوربند پاړه رهبری شورا ته رهبری شورا کې تر بحث لاندې دی مونږ هله د لس ورځ اوربند د فکر نکوم چې لس ورځ اوربند وی یا د توافقنامې نه مخکې وی کېدای شي وخت زیات وي او د توافقنامې له لاسلیک وروسته وي دا موضوع به وي د بحث لاندې ده تر اوسه خوشبینی موجوده او هغه اوربند به څه ډول دلته دوی نیوکه وکړه چې دا یوازې د امریکایانو نه هغه د عمومي اوربند دی د افغان امنیتي ځواکونو امریکا ټول سره نو طالبان خپله وایي چې مونږ به د امریکایانو سره ګوره ما د ټویل چې ناټو او د امریکا سره اوربند خو نهایي شوی دی هغې ته خو طالبان اماده دي چې نن متوافقنامه امضا کړي امریکا هم دا منلی اوس موضوع چې د امریکا تمرکز دی لکه څنګه چې ټرمپ ویلي د ولسمشر غني سره په بګرام کې په لیدنه کې طالبانو علاقمندي ښودلې ده اوربند ته د هغې نه هدف عمومي اوربند ټرمپ صحیح وایي په خپله سویل شاهین غلط وایي نه سویل شاهین وایي چې د افغاني جهتونو سره د ناستې نه وروسته او توافق نه وروسته اوربند دا خو سنې ټرمپ وایي چې طالبان سبا ته اوربند ته ځي په دې خاطر چې طالبان وایي لکه ما زه واستایدم کوم چې دوی سولې ته ژمن دي سولې غواړي نو په دې خاطر چې دوی عملاً ثابته کی باید دوی سید کده مذاکرات نه مخکې نیوي د مذاکرات په پیل کې باید موقت اوربند هوکي او په عمومي کو د افغان حکومت سره هم چې دا به هم د افغان ولس باور په سولې باندې زیات کی هم د افغان حکومت او هم د نړیوال ټولنې تاسو نه به ورسته حلاره او غواړو کچیرته لس ورځې اوربند نه کوي طالبان باید څه وکړي او کچیرته لس ورځې اوربند نه کوي امریکا باید د طالبانو سره څه وکړي او دا نور لوري باید موږ غوښتنه هم دغه ده په شاعري وکړو تاکید وکړو فل دی باندې انتقاد وکړو فل دی باندې څو چې طالبان دې ته جوړ کولی طالب ته نه لري وایي چې زما د اسلام د فاره جګړه ده او زما د افغان د وژنې د فاره جګړه نه ده بیا وژنې د فاره جګړه نه ده او عمل نه موږ وینو او ستا چې د اسلام د فاره جګړه شروع کړې ده دا غه کافی ده سره په کوم کتاب کې راغله په کوم افغاني کتاب کې راغله پاکستانی کې راغله په د انساني کتابو کې راغله په کوم کتاب کې راغله چې د کافی ده سره سوله کوي او زه دې د کافی په ګناه نه وایم تاسو سره کار نه لري زه هم خیر ای خوځ د دوی تر ما باید خبرې دي اوس خود توافق ته ودا اوربند چې دي دا خود دوی تر ما باید دي مخکې دوستانو اشاره وکړي چې غنی هيسه وي زم دا چې هيسه وي زم ما شرعي دلته خو شرعي لارم باید مش پیدا کو یو خو لاري دي چې جوړ وي یا شرعي سبغه باید ولري دا خو شي باید معلوم وي چې زه دې چا په ګناني ولم زه دې دغه کاپیل په ګناني ولم چې اوربند سره کوي زه دې دغه سړی په ګناني ولم چې ته سره کښې نه خبرې سره کوي زه دې دغه سړی په ګناني ولم شپه ورځ وژنه او خپل چې ته په پاکستان کې پروت یې په پاکستان کې ته چې د انګريس قانون دیس باس نو سره کې د دغه ځای د خدی په میدان شهر او ځتر غزنی او تر کلاته پر شروع کړي د پاکستانيانو قرارداد کړي دی هیڅ باس نو تر کې په یلمن کې پاکستانيان کار کوي کار باس نو تر کې په کندهار کې پاکستانيان کار کوي نه انجنیر ته باس کې نه تو ته باس کې نه بو ته باس کې دغه د ټاپې پروژه چې ساتر په اخیستې دغه کې ته هیڅ باس نه کې په دې شانو کې ته باس نه کوي نو د خپل د دې معنی لري چې د پاکستان د ګټو لپاره جنگيږي زموږ زما غوښتنه د طالبانو څخه هم دغه ده چې دغه یو هلی دې چې جوړه هلیه ته خپل کتاب وګوري شرعي لار نه لري په دې کې نو غوښتنه مو هم دغه ده چې په هر کم کې دلای شي اوربند باید وځي د افغان حکومت سره باید اوربند وځي د افغان حکومت سره باید کښېنه ته باید وځي ته ماده سي چې واور از اوربند ریږي یو واور از د خلکو وینه بندیږي دا په دې کې غړ ثواب دی ته دې مشته طالبان به د اوربند نه کولو لپاره خپل دلایل لري افغان حکومت به د اوربند غوښتلو لپاره خپل دلایل لري يرغل سبا او امریکا به خپل دلایل لري روغه خبره کومه یو ده او په ټولو ملت روغه خبره اوریدل غواړي ملت باندې غږ څه دی چې دی خلکو چا غلطه راخیستې ده روغه خبر خدا شنواره صاحب چې لکه بس ختمو بيخي وخت کم پات لکه نو چې ما ویل چې باید سوله وشي روغه خبر په سوله کې ده او سوله ته دوه بخښ ورکړي یو له امریکایانو سره مسله حل کول دا د معقوله خبر ده ځکه او ضرورت دی اړتیا ضرورت او روس لغنه له افغان ول سره ناشته چې دا اوس فکر کوم چې جرمنانو دغه خبره په سپکی لوسی کړی دی غواړي چې منځګړیتوب وکړي نو نور روغه خبر به دغه چې طالبان باید له افغان ول سره بیا په دویم پړاو کې ډیر زر کینی خبره وکاندي پر اکړه ور کړ باندې په چنډوهلو کې چار څلا سره زی اما جګړه باید بس ډیر زیاته مننه درې واړو دراتګ نه مننه خدای مراواله کور ودان تو دې خبرې نن لپاره موږ مروي پاله مسپارم.